زما خوږو مرګرو د کیسې اوریدونکو مینهناکو وړو لویو مشرانو کشرانو السلام علیکم. نن ډیره ښکلې ورځ ده، د جمې ورځ ده، یویشتمه روژه ده. همونږ پټي کې ناست وو، ما یو څو ګډه بډه کې کو خدا نوسی مې راغی وی چې نن ډیره ښکلې ورځ ده، د کیسې ورځ ده، ما ډیره خره مانه ما نن به تاسو ته یو خبره وکړمه. خبره دا ده چې یو بادشاه و، نو د هغه پنځه شپږ لونه وې. یو ورځ نه یو ورځ شوه، د دا لونه ټولې راجمع کړې او کینولې. نو تپوس یې ترې نه کو چې یاره زه تاسو ته څومره خوږ یمه. نو چا به ورته وي د سیوانو په شان راته خوږې. زما غونډه به ورته وي زه خو په پیو باندې مینم، نو ما ورته وي د پیو په شان خوږې، چا د چینې په شان، چا د سو د چا لکه خوخو څیزونه به یې ورته یادول، چا به ورته د ګبین په شان. اخري یو غلې غونډه کې ناسته وه، نو د هغې نه یې تپوس وکړو وی ته وایه وی ما ته خو د مالګې نه زیات خوږې. آ بابا د پلار چې کوم و چته را خلاص شه بادشاه، وی چې تا ګورې له مالګې له زور رسولمه زه مالګه یمه. آ په دې پته خو بادشاهان نه پوه چې دا مالګه څه شی دی. ټول خلک ورته سپک ګوري، دا لږ ارزانه ده، ګټې دي که نه، نو خلک ورته سپک ګوري. آ مالګه ډېر اوچت شی دی. نو زما خوږ ورونو دایره مټه ونیسله او د کوسې نه یې بار کړه. چې وی کتل یو لک را روان دی چې یو دومره خو ګیډه ده، آ دومره دومره سر دی لکه زما لوی شوی دی. په بد حال دی را روان دی، چپړې شلیدلې دي. هغه لک له اواز ورکړو په دې پله راشه. هغه وی دره د بادشاه محل دی چې دی ماته څه وایي. وی راشه چې راغې وله خواله وی داره مټه نیسه او دا ستا ښځه شو ځه بوځې. هغه خو د نر بچیو په ګډېدو شو شهزادګۍ ومون ته. خو یو خبر راته کومه چې زما د بادشاهه ایریا نه به ووځئ، بل ځای به پاتې کېږئ. هغه ورته وی شا قربان به سوځو به. ا دې لور ورته وی چې پلاره ډېر زیاتی دی راسره وکړو، خو یو ورځ به زما ارمان وکړي. وی بس ووځه وی زه وی مالګه نه یمه. بس دی خو روان شو، مزل کوي کوي دا بادشاهي نه ووتې ده. د بلې بادشاهي او ځنګل کې یو ونه وه، ډېره غټه ونه وه، د هغې د لاندې ډډه واچولې. ماښامې ټایم دی چې ځه دا شپه به دلته تېره کړو. دی سملاسته دا ده خو پټه پورته اخوستلی وه غټ و، نو چې څنګه سملاس نو اوده شو. او دا جینۍ بیخه ناسته ده، کله کڼکې بلی، کله څه کوي، کله څه کوي، او آرامه ده. هغه سوچونه کوي چې را ما سره څه وشو، چېرته د بادشاه محل او چېرته دا ونه. داسې چې شپه نیمې له ورله، نو په دې ونه کې خبرې شوې. وی چې دا کته کسان چې ناست دي، نو په دې کې به یو سهار کښې بادشاه کېږي. دې جینۍ ورته هسې زړه غوږ کېښودو. خو وی په ده کې یو نقصان دی چې ده له تروې شملې په کار دي، د ده په ګېډه کې مار دی. نو چې هغه وخوري نو دا مار به نه ټوکړې ټوکړې را پرېوځي. دوه خبرې شوې. او بله خبره دا ده چې د دې ونې په ویښ کې خزانه ده. هغه که چا وکنسته نو دې دی به خزانه را وځي، او بادشاهي پې کېږي، دومره خزانه ده. دې جینۍ غوږ ورته ایښی ده ډېر مکمل. بله خبره دا ده که دې ونې ته چا اور بل کړو، د دې هلک د ګېډې نه اواز راغی ښه، نو په دې ونه کې بره یو ښامار دی. لکه چا اور بل کړو نو دی به ټوکړې ټوکړې کته را پرېوځي. او ده سره یو لال دی په خولې کې،
دا به په نظر کې ساتي چې دا لال راوالي او دې ونې ویښتې ونیسي لکه نستو ته بیا عادت نه راځي بیا به خزانه په خپله راکولوي دې جینۍ خو دا خبرې ټولې واورېدې او په زړه کې خو دې سهار د بانګونو ټایم دی دا راویښه شوه مز مز یې وکړه رڼایي ولګېده دا خو د خاوندې اوده پروت دی او ډېر ډېرېرې پروت دی دا ولګېده داسې چې وی کتل نو خوا کې ورسره ګجران ډېره او میخې ښکارېدې دا نړه ورکړه چې موږ مسافر یو ما له تروې شملې په کار دي زه په لارې روان یم دا سر به وینځم دا په شملو باندې صفا کېږي پخوا به خلکو دا سرونه په شملو باندې وینځلو اوس خو ورته شیمپوان دي او ویښته دې لویږي او ویښته دې تورېږي او دا څیزونه راووتېده یو دوه کورو کې دا وګرځېده یو کټورۍ کټورۍ شملې را جمع کړې او راړې داسې نور سیره کوله دې لک دانه کې راویښ کوي پاسې کوي دلته ویچې مې نشته نو یې څه به کوو دا شملې دي یو دوه درې کټوره دا اوس کا هغه چې خولې راوړې نه خو د څکلو نه وي خو تروې وي دې ورته ویي چې شهزادګۍ یمه ته یو بېکاره سړی شبس کا وینې هغه چلله سره کوم چې چا کړې نه د تا درنګي تا سره ګرځم بس هغه ورته د نر بچی ولګېږ هغه پکړه پکړه پټوړې اوس کړي چې څنګه یې اوس کړې او لس اته منټه تېر شو دې بار ته داسې کېناستېدو هغه مارسې نه ټوکړې ټوکړې را پرېوتېدو دې راغې دې جینۍ ته وایي چې کاپر که مارو دې شملو کې وې ولې وې زما په ګېډه کې خو مارو هغه را پرېوتېدو ویښه ویزه صحیح ده اوس بل که مال وې ګوره خشاک وې را جمع کړه خشاک مشاک را جمع کړو اور یې ورته کړه ونې ته ونې ته بره ډوګي شروع شو اور تپ شروع شو دې مار کې بس اغستېدن هغه ډوګې او تپ یې ګېډې ته ته بس دغسې ټوکړې ټوکړې کته را پرېوتېد د خولې نه هغه لال پرېوت دې جینۍ خو هغه لال په نظر کې دې ته خبره یاده وه په منډه ورله او د ایرو نه یې هغه لال راواغستې او صفای کړه او سنبالې کړه جیب کې کېښود دا هلک ورته وایي چې دا څه کمال دی وی بس ته پاره باندې کېنه کمالونه ګوره په دې کې یو ساعت تېر شو د هغې بادشاهۍ بله بادشاهۍ ته خدای اوښتې وو د هغې بادشاه مړو او د هغې دا دستور و چې هغه به مارغه پرېښوده چې مارغه به د چا په سر باندې کېناستېده نو هغه به د هغې بادشاه و اوس داسې نور راختلی دی او مارغه راروان دی او د هلک داسې ناست دی په دواړه لاسه یې سر نیسلی دی او راغې ټک د ده په سر باندې کېناست د لاس داسې کړه هغه پاسېده بیا راغې کېناستېده او نوکران ورپسې و مارغه پسې چې وی کاته نو هغه د ده په سر باندې ناست و ده به شاړو هغه به کېناستېده دا مخلوق راورسېد مخلوق دا مارغه اوچت کوي چې مارغه پوه شوی نه دی او دا خو یو مسافر دی او بېکاره یو درنګه سړی دی بس بادشاهي کوي بس بیا بوته دربار ته چې دربار دی بوته بیا را پرېښوده نو بیا هغه راغی د هغه په سر باندې کېناستې دی بیا اوچت کړه بوی ته وی مارغه نه دی پوه شوی په درېیم ځلې چې را پرېښوده بیا راغی د ده په سر کېناستېدو بس دی ونیسا او روان یې کړه شهزادګۍ ورسره ده او بوی ته دربار ته وی چې زموږ دا دستور دی ته به اوس زموږ بادشاه یې او دا پلانې محل دی دا خالي پروت ته دی کې بړې داخه ځای یو دی ورته وی چې موږ خو مسافر یو غریبانان یو وی کار سي مارغه درې پېرې ستا په سر ناستې وی ډېره خره بس دی خو بادشاه شو دربار ته به ته راته شهزادګۍ به کور ناسته وه نوکران وي او وینځې وي او دا درز غوبل و دوه څلور ورځې تېرې شوې نو د هلک ته یې وي
شیرازه چې لور شو سغونې خواته یو کمال بل پاتې دی ریښه وی راځه چې ځو دی روان شو چې ونې خوا له ورسېدو د ونې ویښتې لاړ ونیسو بس اویخ کولاو شو پکې خزانه پرته وه اشرفای وې لاړونه و سره و هر یو شی پکې و قیمتي څیزونه وو دی راواغسته پانډونې ته نه وتړل او نوکرانو ری ورته راروان شو بادشاهي نور رادرنه شوه پوری پوره د بادشاهي سامان و کور ته یې راړو وخت تیریده تیریده وایي خبره زر کیږي موده پس تیریږي دا جینۍ ولګېده خپل نوکر ته یو خط ولیکو چې دا خط به والي او پلاني بادشاه له ولړ شي ورته به وایي چې زمونږ شهزادګۍ وایي چې سبا کې خیر یا بله ورځ به زمونږ میلمه یې لکه سبا نه بله ورځ به زمونږ میلمه یې خط روان شو پاس سوړ شو کاسب او ولاړ چې دربار ته ورسېدو هغه له یې خط ورکړو چې وی کتېدو هغه خط خو ډېر زبردست خط و هغه یو هغه به د شهزادګۍ خط و وی کتېدو چې ته به سبا نه بله ورځ زمونږ میلمه یې بس هغه بل خط زر ضروري کړو کاسب لیې ورکړو چې بالکل به مونږ ستاسو میلمانی و درځو به کاسب خو تنه راغی شهزادګۍ خط وکوتو چې او به راځي به سره د نوکرانو به راځي او کانې پیرې ته اړمه شو او تیارول کوي چرګان دي او غوښې دي او ګډان دي پیسان دي هر څه لالېږي او پخېږي نوکرانو ته یې دا ووي چې په هېڅ څیز کې به مالګه نه اچوئ صرف پخول به کوي او پراته وئ هړم دي پخول کېږي ټوله شپه پخولو شو چې سهار شو د بادشاه پوره کابینه راله توغامونه ورته کېښودی شو داسې لویې شامیانۍ لګېدلي دي او سرپالونه خواړه دي خلک کېناستېدو مجمع کېښودې دي هر سړی خوراک کوي بادشاه ته ورمخته کېږي بادشاه ته یو نوړی دي او پلکۍ یې نوړی دي او پلکۍ یې ډوډۍ وخوړی شوه خلکو پړه ماتې مانې وخوړله ولې مالګه پکې نه وه شهزادګۍ راله او مخې ته کېناستېده وایي چې بادشاه قربان څنګه څه کمی خو پکې نه و وایي نه هر څه د خدای پدل و ډېر ښکلی توغام دې تیار کړی و خو یې زه خفه په دې ما چې مالګه پکې نه وه هغې ورته دغه ځای وخاندېدلو وایي زه راځم بیا لره دننه د پلار هغه زړې جامې واچولې د پلار د کور چې کومې زړې خونې وي د شهزادګانو جامې وي خو لکه د پلار د کورې وي هغه یې واچولې او راله د مخې ته کېناسته وایي باباجي زه ستا هغه لور یم چې تا زه له کوره راشړلی وم او یو سړي سره دې کړی وم او راته یې وی چې له بادشاهۍ نه به وځئ نه د بادشاهۍ نه وموتی یو نو تا ته ما ووایي چې زما ته نه مالګې نه خوږي دا دونه توغامونه پراته دي ته خوري نه هغه چې سوچ وکړو لنډ ځان سره یې راجوخته کړه ښکلې کړه لورې وه وایي چې بچی زه نیم پوه شوې مالګه کې خو ډېر زیات خوږوالی دی ما خو ډوډۍ ونه خوړی شوه هېڅ شی مې ونه خوړو ځکه چې مالګه پکې نشتې خو هغه لم هغه دوی دمبوره کمځای ده وی هغه خو بادشاه دی په دربار کې ناست دی دربار چلی اوس یې ټایم دی اوس فراشي دی کې هغه راغی د سرو ګوتې اچولې دي او بس دا درز دوی دي امبیل وته پروت کې کور ته رادن نه شو چې وی کتلو وی دا څوک راغلی دي مونږ کره زه نه یم خبره ادوره مخلوق راغلی دی شهزادګۍ ورته وایي کېنه په آرام مانې دا زما پلار مور دي وروڼه خویندې مې دي دی له ما نن ډوډۍ کړې وه خو تا ته مال نه وویلې هر څه تیار و بس خلکو مالګه مالګه واچوله په توغام باندې بیا بادشاه ته یې واچوله ډوډۍ وخوړی شوه او بیا خیراتونه شروع شو او ځان سره یې هغه دور واخیسته او ډېره خپلې بادشاهۍ ته یې بوتله بیا واپس راله او زه یې دلته بادشاهي کوله او بادشاه هلته بادشاهي کوله ښه ښکلې بادشاهي او شهزادګۍ ورته وایي چې ما ته هم بادشاهي میلا شوه خاوند مې بادشاه دی شه قربان او السلام علیکم دماغ و گرون اوز پلو کو